نو کوی مکن دبل سڑی پلار کے او چرتستا بد کوی پغاڑ لارشی او تچ بل پغشولی پدی پوشا دغ غشبا مستا پلور گزارشی او ازغی مکر پخپو کے بد خارشی کرد گلوکڑا چسم د گلزار شی او د مطلوخ آواز کلا ثابت خیجی دار چامل سرگن پخپل گفتار شی او لگن د کارسو گناوی لگا او چه دا لگا لگا جمش بے سیار شی مڑول دوگی گینڈ گران کار ندے خو مڑول دو بسترگو مشکل کار شی او خزانے پا سخاوت باند زیادی گی او دا کوئیو بچ اباسی بے سیار شی او کریمان سود پا زیان کے دے مندلے او شاخ دمن چه تراش نور باردار شی اللہ او کم خوراک سڑے نزدی کی فرختو تا او ہر سڑے چه بے سیار خوری بے سیار خوارشی او آقلانو لرلگ نصیحت بستے او د ملغلو دا پیرل پا نری تارشی